هغه ورځ یو لیوانه غونډه راغې ما خیالو چې دا طالب دی مالوانه لکه څه کار و بس یو خوب نه لیدلی و مال د کوم ځای ویل ستا څه کار دی چې زه د کوم ځای دې سره دې څه کار څه کار کوې لکه څه وی ما ته دې سره دې څه کار دی چې زه څه کار کوم ګرځم را ګرځم خو یو خوب نه لیدلی و نن درېمه شپه ده خوب درته ویم او بیا زما نور تپوسونه به زما نه نه کوې زم غلی شم مال جوړ پاگل دی نه بچه څه خوب دې لیدلی ویل خوب مې دا لیدلی چې ته په چوک باندې ولاړې او لاس دې اوچت کړی دی او خلقو ته ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې طرف ته دی او بیا زمون استاد دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو کمرہ کے دننا ناستے ہو زمون یو استاد دے مولانا عبداللطیف سے ابنوں میں دے وی آغا پہ دروازہ کے ولار دے اور رسول اللہ تا دا ملاقات چٹو نا آغا ور کئی خلق بد دا خوب بے ویلی دلے اور تا تا میں ویلے اور سادر دا ستاو کو مال خبر خوار ویل بس نور خبری بنکے بس لار زوان زلمه خسته سوچه گیره بلارو چو ورځې پس مې بیا ولیدو بستره یې په اوږه وه دې چوک کې مې چې ولیدو نو لاس نه مې ونیو مال تا هغه نه یې هغه ورځ چې راغلی ویل یما مال څه کوې چېرته ځې ویل ریوانو ته ځم ما د کوم ځای ویل دا تپوس به نه کوې د اسمان نه را لاندې او د ځمکې د پاسه د دغه ځای یم نو مالته سمه خبره ولې نه کوې ما ته ویل په ایمان یې ووایه چې دا ما ته پته شته چې زه د کوم ځای یم دا ما ته پته شته ته ووایه په ایمان تا ته پته شته چې ته د کوم ځای زه پوه شوم چې دی خو څه بل طرف ته اشاره کوي دی خو قبر ښایي چې زه د کوم ځای یم زه څه خبر یم چې زما خمبیر د کوم ځای نه ملایکو را اوچت کړی دی او کوم ځای به خښېږم نو ویل ما ته څه پته ده چې زه د کوم ځای یم او ویل تا ته پته شته چې ته د کوم ځای ته به کوم ځای خښېږي ځکه چې زمونږ کور خو هغه دی چې چېرته به ټول عمر تېرو نو ټول عمر چې زه کوم ځای کې به تېروم د هغه ځای ما ته پته شته مالې نه نو ویل بیا ما نه ولې تپوس کوې چې ته د کوم ځای تاسو پوه شوئ به دا علم اوس چاته دی چې مونږ د کوم ځای یو نو زما خولې نه وخته چې اوهو دا هغه نن نه درې سوه کاله مخکې رحمان بابا چې ورته اشاره کړې وه دا خبره هغه ده چې خبر له یم چې راوستم لکه مال خبر نه یم چې راوستم لکه مال اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما لکړون چې لاس د بل پوګه کېږدي اس جور الوڑا نوی ور معلوم مونږ ته څه پته ده چې کوم ځای نه راوستي یو او کوم ځای ته بمبوزي نو زمونږ مثال خو د ړوند دی ړوند چې د بل چا په اوږه لاس ایښی او روان وي نو ړانده ته څه پته لګي چې دا بدا زه کوم طرف ته روان کړی یم پته لګي ور نو زما عزیزانو عرض مې داو چې د نیکانو هم نشینی او د نیکانو صحبت په دې کې چې کوم اجر او ثواب دی او د دې به کوم عوض او بدله ملاویږي
دا به هغه وخت کې پته ولګي. یو خانو اوس زره جیره بزمکه وه، یو ملنګ والا راغی خان ته تپوس کوي چې د کوم ځای جی د پلانی څه حیثیت تشتا. و خان دومره حیثیت مې دی چې څومره ستا دی زما عمره حیثیت تی دی. خان ورته وی زما اوه زره جیره به ځمکه ده. ویل خان په خدای مې دی قسمی چې څومره ځمکه ستا ده دومره زما هم ده. خان ورته په غوسه شو، زه د خانانو خوم اوهو الله دې ساتتی. خان ورته لخت تلاش کړي زما عمره ځمکه ستا ده. ویل او قرآن راواله چې درته په لاس کېدم چې څومره ځمکه ستا ده دومره زمان ده. وته ظالم بچیا په دې علاقه کې خو ما نه سوا د بل څوک شته نه، د اسمان نه راپرېوتې که د کوم ځای. ویل راځه چې درته وخی چې ستا عمره ځمکه زمان ده. نو ادیرې لی بوتلی دی. ویل دې ځای کې به ته څومره ځمکه کې سملی؟ ویل دوه نیم ګزه کې. خو ویل دوه نیم ګزه زمان ده او دوه نیم ګزه ستا هم ده که نه. دا اوه زره خو ستا نه ده کور دې وران شه، دا به بل ته پرېږدې او ته به تېزې. دغه ځای کې دوه نیم ګزه ځمکه ستا هم ده او دوه نیم ګزه زما هم. په دوه نیم ګزه کې کوتې به تا دپاره هم کنستی کېږي او ما دپاره به هم کېږي. تاسو خیال راغی نور زمونږ څه دي؟ خان حیران شو، لیونی شو بالکل، چو بیړه یې غرک. اسې ویم د الله والو خبره داسې وي چې په دې اړه کې ننوځي او اړه کې سورې وکړي. د الله والو داسې خبرې اوس ته ماته وایي چې د خانه ټوله نشه په دې یو خبره د هغه دماغ نه ووته چې زما خو دوه نیم ګزه ځمکه ده، اوه زره جیره به خو نه ده، دا زه په کوم قهر اخته یم. نار خانی او نوابی پرېخوا او د فقیرانو هم نشینی اختیار کړه. نو عزیزانو هم نشینی دا هغه چا کوی چې کوم فقیران دي. زه درته رښتیا وایم، نن مې کته د دکان مخې ته داسې ډلې ډلې روان دي او زما د بچپن په زمانه کې به ما لیده چې دلته زمونږ یوه دیره د فقیرانو وله ورته وی د کاکشالو سایډ ته، دلته به لویې لویې شوې ولاړې وې او دې شوو لاندې به فقیران ناست او دوه کاڼي به داسې ایښي او لوټه به پې د پاسه پرته وه، په هغې کې به چای باندې کړې وې، په لوټه کې هغه به سکلی ونې لاندې به ناست. چېرته به چې هغه ځای نه بل ځای ته تلو نو خپله کمبل یا بړستن به چې وه هغې نه به پړی تاو کړو او ترخ کې به یې نیولی او روان. هغه د بچپن فقیران چې ما کتلي وو نن دې تبلیغي جومات والا ته چې زه ګورم هغه زما د بچپن فقیران را یاد شي. پیدا به روانې او بسترې به په ترخ کې نیولي او ځان ته چې څه وایي. هغه ورځ مې یو کتو نوم یې درته نالم، خو کم از کم په دې وخت کې به لس کروڑه روپۍ ورسره وي. لس کروڑه روپۍ نغدې جایداد یې پرېږده. عامې کتو کوهاړ ته تلمه نو چې غاښې نه واورېدو او لاندې کوشو نو په دغه ځای کې مې ولیدو چې بستره یې پخپله پخپله په اوږه باندې ایښې وه او پیدل په دې ملنګانو کې روان. نو زه ورته ودرېدم مال چې راځه که نه، چې ما ته یې وی چې مولانا صاحب ستا په تقریر کې یو
شیر دی ویلو هغه رانه دا شی جوړ کړ. ما څه شیر ویلو؟ ویل تا ویلی و چې کما خوشبوی می چې د یار د پخوله کې کما خوشبوی می چې د یار د پخوله کې دسې خوشبوی د عطاری د عطرو نشتا. نو زه د یار د خولې ا خوشبویای پسې در په در ګرځم چا به راته چرته میلو شي که نه. او ځان مالانه سې خپله لار وهه. دومره لوی سړی